دا ولسوالي د یاد ولایت له مرکز سره په 170 کیلومتری کې جنوب لویدیځ څنډې ته پرته ده. د ماشومانو دا موسکا هیله بخونکې ده، ځکه د سرپناه هغه ستونزه چې له کلونو راهیسې دوی ورسره مخ و، د ساعت خیریه بنسټ له لورې ورته د دې ولایت ناروې ولسوالۍ په ملک دین کلي کې د یو روغتیایي مرکز په ګډون 30 کورونه جوړ شول، او دوی ته یې د جمعې په ورځ د پرانیستې پر مهال کورونه وسپارل. اول مو خاص موږ فعالیت ته د بېوزله خلکو د فارغ غذایي مواد ترتیبول دي چې الحمدلله په تیر یو کال کې مو تقریبا د 10 کورنیو سره کافي غذایي مواد توزیع کړی ده الحمدلله. او په دوم مخه کې زموږ د ساعت خیریه نهاد عمومي فعالیت یا مهم فعالیت د مساجدو رغول یا له سره جوړول دي، چې د جګړې په اوږدو کې د افغانستان په اکثرو سیمو کې مساجد یا له منځه تللي دي یا تخریب شوي دي، چې موږ الحمدلله په تیر یو کال کې د 200 مساجدو په شاوخوا کې مساجد یا رغولي دي او یا مکمل اساسي او پاخه جوړ کړي دي. درېیمه موخه د موږ د یتیمانو یا د بې سرپرسته بې سرپناه کورنیو دپاره سرپناه جوړول هدف ته، چې الحمدلله لکه اوس چې تاسو یې وینئ موږ د 30 کورنیو په شاوخوا کې مکمل کورونه له سره رغول شوي دي، جوړ شوي دي، تاسیس شوي دي، چې نن یې د افتتاح مراسم وو او موږ خپلو مستحقو کورنیو ته وسپارل. د دغه بنسټ مسؤول مولوي سالم اخونزاده زیاتوي له تیر یو کال راهیسې هیواد کې بېوزلو ته د سرپناه، روغتیا، زده کړې او ګڼو نورو رغینیزو برخو کې په کار بوخت دی. دا ربیا مدرسه، دا جامع مدرسه، دا په حدیث او مجموع علومو اعتراف دی. دا د العربیا دارالعلوم په نوم هغه ستره مدرسه ده چې په 50 جریبه ځمکه کې د 45 میلیون افغانیو په لګښت جوړیږي. دا ستره مدرسه د 15,000 زده کوونکو ظرفیت لري، چې دا مهال یې 50% کارونه بشپړ شوي دي او په پاتې هغوی کارونه روان دي. سمن د موږ دغه مدرسه فعاله ده، دارالعلوم جوړ ده، تدریس پکې کېږي، د موږ کوچنیان راځي، موږ په یوه شي باندې نه یو خبر شوي، بچیان هم دغسې پاتې وو. نن 250 300 واړه کوچنیان راځي، غټان طالبان څه دي. دا خدمت موږ ستایو، دته د الله تعالی برکت ورکړي. منطقه کې موږ ته یو داسې زمینه مساعده که دا یقینا د شکر ځای ده، ځکه په دې کې به د ټولې منطقې په سطحه بلکې د ولایاتو په سطحه انشاءالله تدریس کیږي، او له دې به طالب العلمان فارغیږي، او داسې څوک به ځینې فارغیږي چې هغه به په اخیر کې په ورستو کې د خلکو رهبري کوي و د ولس ته به علم رسوي، د ولس ته به دین رسوي، ولس ته به د قرآن زده کړه ورسوي. د سیمې اوسیدونکي وایي دغې ولسوالۍ ته دې د زده کړو برخه کې پاملرنه لا زیاته شي، هغه چې په تیرو 20 کالو کې دغه سیمه ترې بې برخې وه. موږ جدي خواهش کوو، غوښتنه کوو، د مکتب غوښتنې کوو، د خلکو د لکه نن ورځ مهاجر راځي، د مهاجرو غوښتنې کوو. کومه سیمې چې زموږ سیمې دي اوبه په نس کې هم نه لري، د نینې هم لري، د ناوې په سطحه غږېږم، هغه ټولې موږ ضرورتونه لرو که څوک موږ سره همکاري وکړي، یعنې مولوي صاحب سره همکاري وکړي او د مولوي صاحب ورسره همغږی شي دا خلک، او هغه خدمتونه وکړي. هغه خدمتونه زموږ ډېر ضروري دي. دې سیمه کې د 12 کیلومترو په اوږدوالي د کانال چارې روانې دي، چې تر دا مهاله یې پرې 15 میلیون افغانۍ لګښت راغلی. اوس مهال د دې کانال کارونه 50% ترسره شوي. طبیعي پیښو یا سیلاب د ستونزو یا ګواښ سره مخامخ دي، د هغو دپاره مو یو د 12 کیلومترو په ظرفیت باندې یا په اوږدوالي باندې کانال جوړ کړی ده، چې تقریبا 6 کیلومتره چارې بشپړې شوي دي، یا 50% چارې به ووایو او 50% چارې پاتې دي. همدغه فعالیت الحمدلله موږ په ظرف یو کال کې سرته رسولی. د دې بنسټ مسؤلین وایي که د بیا رغونې، بېوزلو ته د مرستو رسولو او ګڼو نورو روغتیایي او زده کړو برخو کې یې پانګوال او نړیوالې مرستندویه ادارې مرسته وکړي، د دوی خدمات به هم هغو ځایونو ته ورسیږي چې په تیرو 2 لسیزو کې ورته پام نه دی شوی. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.